د راشد خان ملوانی او دلته دی وی تر غلې ما او دوه د T20 ورلد کپ نه خلاصو دا غره ماته مین نه راغله دا کورې پنړې کی ونوم لري زکه چې زړه صفا دی او دلته ګربز آشنا را سره ناس دی سره په ډیرو خلک مې ملګرې مې ما بیا ورا سره ناس دی او ما نه خفام دی وی ما نه دی انوایت کړې مې کو ډوډې زما ما بابا وی وی او وز بدلا اتر راشد خان یو پیغام درکې ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم د لیسر کې ټول ته سلامونه مې کېږي واکن ستار اتا ستا مزور ټول راته د ګرون کې نو ته ډېر زیات انرژي راکړه از خپل چې کله لو بیګ په میدان کې بیا هیڅ تاسو وګورو نو واکن ډېر زیات انرژي راکړي چېرته هم دې کوشش کې چې زه خو ځلېږم دې په خپل مسکار اولما په هیواد کې څومره خلک دي موږ د ناستې ګوري هغوی په خپل مسکار اولي نو واکن لوبغاړو خپل محنت خواري کوشش وکړه څومره امکانات چې وو څومره تیاري سره چې موږ راغلي وو د نړیوال جام ته انشاءالله زموږ به کوشش هدف همدا یې چې راروان څومره هم میچونه یې لوبې دې نه ښه وځلیږو او خلکو ته نوره خوشحالي راوړو ځکه زموږ هیواد کې دا کرکټ دی چې خلکو ته خوشحالي ورکوي د مینې او پیغام ورکې نړۍ ته نو ستاسو نه نړۍ مننه راغلی ستاسو راتګ ګرون کې ټول لوبغاړي ډېر زیات تشریف کړل او اوس هم ته خو نیوزیلینډ نه راغلی وې خو موږ ډېر زیات حق کې بدبخته چې موږ بیرون راتلی هم نه شو ورلډ کپ کې او بابل وو اجازه هم نه وله نو باید موږ ستا ډېره مېلمستیا کړې راشد خبر وکړي چې د څه وخت مونږ چې لوبې کولو په ګراوند کې به کراوډ نه وو هغه خوند او جذبه به نه وه نو د اوس چې کله مونږ لوبې کولې په دې سخت حالاتو کې کرکټ وو ډېر سخت حالات وو مونږ ټول په اتفاق او اتحاد وو دا چې لوبې ګټل بایلل دا د لوبې څه ده خامخا به یو ټیم به لوبه ګټي نو مونږ ماشاءالله ډېرې ښه لوبې وکړې دې ته به نه خفه کېږو چې مونږ وبایللې خو دا به ټول د افغانستان د خلکو دعاګانې وې د مینهوالو دعاګانې وې انشاءالله زموږ به کوشش همدغه یې چې په راتلونکي کې مخې لوبې وکړو د هېوادوالو په شونډو باندې مسکار